د کتاب خبري د کتاب معرفي او د ورستۍ او چاپ شوو کتابونو په اړه معلومات د کتاب خبري خبرونه کې د کتابونو لیکوالان او ژباړن را سره وي. د دوی ژباړی او پنځونې معرفي کوو او پر لیک لوست بحثونه لرو. د سپوږمۍ راډیو درنو اوریدونکو د کتاب خبرې خپرونې مینهوالو السلام علیکم، خوشحالم چې د کتاب خبرې لایو بلې خپرونې سره ستاسو په چوپړ کې یم. په دې خپرونه کې د یو کتاب لیکوال یا ژباړن راسره وي او هغه د خپلې ژباړې یا پنځونې په اړه تاسو ته معلومات درکوي. د دې خپرونې تر ټولو ستر هدف دا دی چې تاسو له یو کتاب سره آشنا شئ، هغه کتاب پیدا کړئ، ولولئ او په خپل ژوند کې استفاده ترې وکړئ. په نننۍ خپرونه کې مو یو مهم کتاب چې په دې وروستیو کې راژباړل شوی اکسوس کتاب پلورنځي چاپ کړی دی در سره معرفي کړی دی او د همدې کتاب ژباړن راسره دی. ښاغلی نعمت الله عزیزي د دې کتاب ژباړن دی او دا کتاب یې له انګلیسي ژبې ژباړلی دی. د کتاب لیکوال جان ماکسویل دی او د کتاب نوم هم مرشي او د کاروبار مدیریت دی یا د کاروباری چارو مدیریت دی. عزیزی صاحب خبرونه ده خراغ لست. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر مننه میرزا صاحب، سلامونه ونی کې هیله سپوږمۍ راډیو او اوریدونکو او کارکوونکو ته وړاندې کوم. هیله ده چې ټول روغ جوړ اوسي او ستاسو څخه مننه چې دا خبرونه م جوړه کړې ده او ډیره مهمه خبرونه ده ځکه نوې کتابونه چې چاپیږي او دا خلکو ته ورپېژندل اړین کار دی. ډیره مننه عزیزي صاحب چې زموږ بلنه مو منله او خبرونې ته راغلی. ما مخکې هم وویل عزیز صاحب، جان ماکسویل هغه کس دی چې کتابونه په دې وروستیو کې پښتو ژبه کې ډېر ژباړل کېږي او په نړیواله کچه د کاروبار او د شخصیت جوړونې او مدیریت یو مشهور ټرینر دی او کتابونه یې ارزښتمن هم دي. د مشرۍ په اړه چې دا کتاب تاسو راژباړلی دی په اړه یې معلومات ورکړئ. د کتاب په نامه کې یوه بله زمینه هم لري، د کاروباري چارو مدیریت نوم یې یو څه اوږد دی. د کتاب په اړه معلومات ورکړئ، ولې مو راژباړلو او څه اهمیت لري؟ لکه څنګه چې پوهیږو یو ژبې ته د ژباړې اهمیت و او پښتو ژبه په دې برخه کې ډیرو ستونزو سره مخ ده او په دې هکله باندې ډیر کار نه دی شوی، نو ما هم د یو پښتون په توګه او د دې ژبې د ویونکي په توګه باندې دا مسؤلیت احساس کړو، دا مې ځان سره وپتېله چې باید ژبې ته یو څه کار وشي او دغه کتاب ما انتخاب کړلو او وم ژباړلو. مشرۍ د کاروباري چارو مدیریت داسې یو کتاب دی چې ښاغلي جان ماکسویل لیکلی دی او تر ډیره ګروپي او ډلهییز کار باندې تمرکز لري او هڅه شوې ده په دې کتاب کې تر څو لوستونکي دې ته وهڅوي چې په ګروپي ډول کار وکړي. لکه څنګه چې الله جل جلاله انسان یو ټولنیز مخلوق پیدا کړی دی، په دې کتاب کې هم دې ته اشاره شوې ده او دې ته هڅونه شوې ده لوستونکي دې ته هڅول شوي دي چې په یوازې ځان باندې ډیر کارونه نشي ترسره کېدای، باید یو د بل سره همکاري وکړو، یو د بل په مرسته باندې ستر ستر کارونه وکړو. د دې کتاب یو ځای کې ډیر مهمې خبرې ته اشاره کیږي. په لومړي سر کې وایي چې سترو موخو ته رسیدل یوازې ځان نه، سترو موخو ته رسیدل ستونزمن کار دی یا ناممکن دی. دا دې ښکارندوی کوي چې انسان باید یو د بل سره په چارو کې او په ژوند په ټولو چارو کې همغږي وي او یو د بل سره همکاري وکړي تر څو سترو موخو ته ځان ورسوي او سترې موخې ترلاسه کړي. بله بالکل، ما به چې کله اوریدل چې وایي په نړۍ کې ارتباطات مهم دي او باید سړی ټیمي کار وکړي، ما به یو قسم احساس کولم چې هر سړی د خپل کار کوي نو یو ځای ته رسیږي. رښتیا هم چې په دې اوسنۍ نړۍ کې د ارتباطاتو او د ټیمي کارونو او د په ټیم کې او په ټولنه کې د کار کولو ارزښت خورا لوړ شوی دی او اهمیت لري. ما مخکې د ماکسویل په اړه عزیز صاحب یو څه وویل، خو کېدای شي اوریدونکو ته دا پوښتنه وي چې ولې د ماکسویل کتابونه په دې وروستیو کې ډېر ژباړل کېږي، ماکسویل څوک دی او په اړه یې تاسو معلومات ورکړئ. جان ماکسویل یو امریکایي لیکوال دی، د رهبرۍ برخې متخصص هم دی، مشهور لیکوال دی، امریکایي لیکوالانو په ډله کې او مشهورو نړیوالو ورځپاڼو ته لیکنې کوي. د رهبرۍ په برخه کې تر دیر شو ډیر کتابونه لیکلي دي او په 2014 زیږدیز کال کې د آی این سی مجلې لخوا په نړۍ کې د رهبرۍ د متخصص په توګه معرفي شولو. نو په دې اساس باندې چې دی د رهبرۍ برخې متخصص دی او یو نړیواله څیره ده، په دې خاطر باندې کتابونه ته هم لومړیتوب ورکول کېږي او هغه هم په دې وروستیو کې خوشبختانه له نیکه مرغه دې ته هڅه کیږي چې پښتو ته هم راوژباړل شي. او په دې برخه کې د اکسوس کتاب پلورنځي هڅې د ستایلو دي، په دې برخه کې ډیر کار کوي.
پښتو ته خدمتونه د ستایلو دي. نو په دې اساس باندې چې د مسلک ته او تخصص ته په کتو سره د کتابونه ډیر مهم او رغون کړي. د مشی تر نامه لاندې دوه نور کتابونه هم شته دي چې هغه هم تقریبا مشی نومې ورکړی دی، یا مغه کېدای شي لیډرشپ وي نومې په پښتو کې رهبري یا مشی راژباړل شوی دی. مثلا یو د برانچیس دی چې امین پاچا راژباړلی دی، او بل د اعلام دی، اعلام صاحب پخپله لیکلی دی او ژباړلی، او داسې یعنې ژباړې او لیکنې دي. د دې کتاب د هغې توپیر څه دی؟ تر ډېره دې کتاب نوم اصلي بڼه کې چې هغه د ځان جوړونې چې ویش باړو په د ځان جوړونې یو سل یو لارې، هر هغه څه چې یو رهبر یا مشر ته ضرور دي پی پوه شي. خو کله چې دا کتاب وژباړل شو، د کتاب محتوا ته په کتو سره او د دې برخې د متخصصو ملګرو سره د مشورو څخه وروسته دې ته د مشري د کاروباري چارو مدیریت غوره شو. دا هغه نوم نه دی چې په دې کتاب اصلي نوم وي، یعنی ژباړه نه ده، دې ته یو بل نوم ورکړل شوی دی. او دا ځکه چې د کتاب د محتوا او داخل کې چې څه لري د هغې سره په تړاو سره مشري ټاکل شوې ده. دې ځانګړتیا دا ده چې تر ډېره په د ژوند په ټولو برخو کې کاروباري چارو کې، کاروبار کې، په ټولنیز ژوند کې، حتی په ورزش کې، نور ټولو برخو کې مثال ورکړل شوی، بیلګې راوړل شوي دي، او هلته خلک دې ته هڅول شوي دي چې یو د بل سره همکاري وکړي. نو ځکه کاروباري چارو مدیریت ورته غوره شوی دی. ما فکر وکړ چې هماغه سلسله ده، او دا هماغسې یو کتاب دی چې یوازې په رهبرۍ باندې راسرخي کې او د مشرۍ ځانګړنې هغه کړي بیان کړي دي. فکر کوم مکسویل په هم کتابونه شته دي د مشرۍ په اړه او د رهبرۍ په اړه. عزیزي صاحب، که اوس کتاب ته راشو، په کتاب کې کوم موضوعات دي، په څو برخو ویشل شوی دی کتاب؟ لکه مخکې مو چې څنګه اشاره وکړله، تر ډېره په ډله ایز یا ګروپي کار باندې تمرکز لري، او لوستونکي دې ته هڅوي چې څنګه وکولای شو په ډله ایز ډول کار وکړو، یو د بل سره همکاري وکړو، او یو د بل موخ ته د رسولو لپاره لاسونه سره ورکړو. و په فصلونو کې ژباړل شوی دی، او فصلونو کې دی یو سل څلور سفید او مهمې برخ و فصلونه کې مهم موضوعات ته اشاره شوې ده. او په ټوله کې هغه اصلي منځپانګه چې ده د ډله ایز کار لپاره هڅول دي، او د مختلفو بیلګو په راوړلو سره عملا یو لوستونکی دې ته هڅوي او دې باندې قانع کوي چې په یوازې ځان یو ځای ته، مهم ځای ته ځان نشو رسولی او موخې نشو ترلاسه کولی. د مکسویل د کتابونو یوه عمده ځانګړنه دا ده چې تر ډېره دغه درسونه چې دي، دا موضوعات چې دي، دا عملي بڼه لري او یو عملي تمرینونه هم لري. دا کتاب هم داسې څه لري؟ بیلګې شته دي، عملي داسې څه نشته دي چې تمرین په بڼه وي، خو بیلګې راوړل شوي دي د مختلفو خلکو، د بیلابیلو شخصیتونو ویناوې رانقل شوي دي، او د هغې هغه تجربې رانقل شوي دي. په دې اساس باندې یو لوستونکی چې کله دا لولي، عملا داسې احساسوي چې دا تجربه ما زما تجربه ده، یعنی عملی تجربې دي. او لوستونکی دې ته ډېر زر قانع کوي چې یوازې ځان باندې څه نشم کولی، او کولی شو خو مهم ځای ته ځان نشو رسولی، یا مهمو او سترو موخو ته ځان نشو رسولی. نو په دې سره عملی یو څه بڼه لري او لوستونکی قانع کوي. د کتاب تر ټولو مهمه برخه او په زړه پورې برخه تاسو ته څه وه؟ د کتاب مهمه برخه دغه لومړۍ برخه چې کله ما پیل کړله، او کله مې چې کتاب اصلي بڼه ولوستله، هغې کې دا ویل شوي وو چې په یوازې ځان نشو کولی سترو موخو ته ورسېږو، او عملي ویناوې راوړل شوې وي، د خلکو تجربې راوړل شوې وي، چې هغې کې دې ته اشاره شوې وه چې که یوازې ځان باندې هر څومره هڅه وکړو یو ځای ته رسیدای شو، خو که یو بل ملګری ولرو او یو د بل سره همکاري وکړو، د هغه ځای نه ډیر مهم ځای ته ورسیږو. په مختلفو ځای کې ډیر جالب ویناوې او جملې رانقل شوې دي. یو ځای کې مهمه خبر شوې ده، وایي چې انسان نشي کولی ځان له نورو جدا وګڼي او په نورو پورې تړلی نه وي. په یوازیتوب کې ژوند، یوازې په ژوند کې د کم عقل رول لوبول دي، یعنې دا انسان د ډله ایز یا ټولنیز ژوند ته متوجه کوي چې
په یوازې باندې یوازیتوب کې ژوند نشو کولای، یوازیتوب کې سترو موخو ته نشو رسیدلی. او که داسې کوو او داسې فکر کوو چې یوازیتوب سره هر ځای ته رسیدای شو، یعنی دا پاصل کې د تعقل نه لرې خبره ده او نشي کېدای. تجربه په اساس باندې چې دلته کله یادونه شوې ده، په دې اساس باندې انسان دې ته متوجه کوي چې باید له نورو سره همغږي وو او نور هم زموږ سره په موخو کې مرسته وکړي او سترو موخو ته ځان ورسوو. همدارنګه په دې کتاب کې لوستونکي دې ته هڅول شوي دي چې پرمختګ وکړي، همیشه د پرمختګ هڅې په حال کې وي. ښاغلی مکسویل باور لري که یو څوک او یو کس په یو مشخصه برخه کې په کلونو کلونو کار کوي او بې له دې چې هره ورځ له بلې ښه نه وي یا د ښهوالي په لور روان نه وي، وایي دا دې ته زه د ډارن نوم ورکوم. په یو برخه کې کار کوي، ډېر خلک د مشخص برخو کې کار کوي خو هغوی د پرمختګ په حال کې وي، یوه ورځ د بلې سره تفاوت او فرق لري. نو په دې اساس باندې هغه خلک چې یوازې هغه عادي ژوند کوي او پرمختګ نه کوي، هڅه نه کوي، د پرمختګ لپاره هڅه نه کوي، نو دې ته خل ماکسویل د ډارن نوم ورکوي. او دا هم رښتیا هم دا خبره عملي ده، موږ تاسې په ژوند کې وینو کله چې یو کار کې مصروف وو باید هره ورځ هڅه وکړو او د پرمختګ په حال کې یو پرمختګ وکړو. بله عزیز صاحب، زموږ په ټولنه کې یوه ستره ستونزه دا ده چې موږ نشو کولی یو ټیم جوړ کړو. مثلا حتی کېدای شي په دې بریالی نه شو چې یو ټیم دې ته باوري کړو چې ټول په ګډه سره کار وکړو. په دې کتاب کې داسې کومې لارې چارې شته دي چې موږ څنګه یو ټیم کولای شو یو ټیم جوړ کړو او دغه ټیم مدیریت کړو؟ زموږ تاسو ټولنه کې یو همدا ستونزه همدغه چې تاسو اشاره وکړه، او دا د دې په اساس ده چې ډېر کله زغم نه لرو، یا یو بل ته د قناعت ورکولو هغه وړتیا نه لرو، یو بل دې ته نشو قانع کولی یا قناعت نه کوو خپله چې یو د بل نیوکې ومنو او نظرونه یو بل ته احترام وکړو. په دې اساس باندې ډېر کله په دې کتاب کې اشاره شوې وه چې موږ په پښتني ټولنه کې، افغاني ټولنه کې، په ټوله کې دا د دې ستونزو سره مخ یو چې ګروپي کار ته څخه ویره لرو او نشو کولای په ګروپي بڼه کارونه ترسره کړو. ډېر زر له ستونزو سره مخ کیږي، حتی موږ خپله د پوهنتون په دوره کې دغسې مشکلات تجربه کړل چې په ډېر کوچني ګروپ کې هم نشو کولای ګډ کار وکړو. په دې کتاب کې دا اشاره شوې ده چې تاسو یو بل ته کولای شئ، په دې لارو سره ځینې موضوعات ته اشاره شوې ده چې یو بل ته قناعت ورکړئ یا د هغې نظر ته احترام وکړئ. هېڅکله داسې نشي کېدای چې ټول انسانان یا ټول د یو ګروپ غړي سره هم نظر واوسیږي، خو یو بل ته د نظر احترام یا د متقابل احترام په اساس باندې کولای شو د هغوی خبرې واورو، بېرته په ګروپي بڼه په هغه شکل باندې چې په ښه نتیجه ولري، ښه پایله ولري، هغه یو نتیجې ته ځان ورسوو. او په دې باندې لوستونکی چې کله دا لولي عملا دې ته متوجه کیږي چې زه ولې په یو ګروپ کې ونډه نشم اجرا کولای یا ولې ونشم کولای، او دې ته متوجه کوي چې د ګروپي کار پایله په څو برابره د انفرادي کار څخه مثبته ده، یا په دې سره ډېره ګټه کولای شو او کارونه په ښه بڼه ترسره کولای شو. نو کله چې دغه موضوعات یو شخص ولولي په ګروپ کې د یا په یو ټولنه کې په یو ډله ییز کار کې ښه ونډه اخیستی شي او په ښه بڼه هغه کار ترسره کولای شي، ځکه دی خپله ذهنن دې ته آماده دی چې زما دغه کار په دې ډله کې یا په دې ګروپ کې که هر څومره له ستونزو سره مخ کیږي خو پایله به ډېره مثبته وي. عزیز صاحب، د دې خاطر چې په یو ټیمي کار کې بریالی وو، په ځان کې باید کوم بدلونونه راولو د دې کتاب له نظره، او په خپلو ملګرو کې چې په هغه ټیم کې دي کوم بدلونونه او کومې وړتیاوې وروزو؟ ځان کې لکه مخکې مې اشاره وکړله، تر ډېره متقابل احترام، یا د هغوی نظر که حتی زموږ د نظر خلاف هم وي، موږ هم د یو ګروپ غړي یو، هغوی هم، نو یو بل ته متقابل احترام او د هغوی نظرونه او یو بل ته قناعت ورکولو وړتیا پیدا کول، ځان کې هم او نورو ملګرو ته هم د دې وړتیا ورکول، یا هغې ته داسې لارې چارې ښودل چې یو بل ته قناعت ورکوي یا خپله قناعت کول. موږ تاسو ډېر کله مشکلات په دې کې لرو چې ښه پوهیږو چې دغه نظر کېدای شي اشتباه وي، غلط وي، خو قناعت نه کوو، همیشه خپل نظر ته ډیر په لوړ سترګه ګوري، هغې ته داسې وایي چې دا سل په سلو کې سم دی، نو د دې نه لږ تنازل کول، یا دې څخه چې کېدای شي دغه زما نظر څه ستونزه ولري، نو په دې سره خپله شخص دې ته متوجه کیږي چې
باید یو څه تنازل وکړم، یو څه د ملګري خبره واورم او د هغوی قناعت هغوی نظر ته احترام ولرم، یو بل ته قناعت ورکوم. او ملګري لکه مخکې مې اشاره وکړله، ملګري چې کله دا کتاب ولولي، د یو ګروپ د غړي چې دا کتاب ولولي، هغوی خپله ذهنن دې ته آماده کیږي چې موږ باید یو بل ته احترام وکړو. او ملګري هم چې کله یو بل ته احترام وکړي په ګروپ کې، یو د بل ته نظر ته احترام ولري او یو بل ته د قناعت ورکولو وړتیا پیدا کړي، نو په خپله یو ګروپ کې ستونزه کمیږي او حتی د منځه ځي، او یو ګروپ په کامیابۍ او بریالیتوب سره هغه خپل کار ترسره کولی شي او سترو موخو ته ځان رسولی شي. عزیز صاحب، یو بل څه چې ښایي اوریدونکو ته هم پوښتنه پیدا شي، مشي د کاروباري چارو مدیریت، ځینې کتابونه چې مثلا یوې خاصې کړۍ ته لیکل کېږي، یوې خاصې طبقې ته لیکل کېږي، آیا دغه کتاب هم همداسې یو ځانګړنه لري که نه هر څوک کولی شي دا کتاب ولولي او خپل ژوند کې استفاده ترې وکړي؟ ښې موضوع ته مې اشاره وکړه. دې کتاب ځانګړنه همدا ده چې هر څوک کولی شي، حتی که یو څوک په هیڅ ګروپي کار کې شرکت نه کوي، هغه کورني ژوند کې د کورنۍ د غړو سره د ژوند کولو او په ښه بڼه د ژوند کولو لپاره دا کتاب مهم ده، او هغوی ته دا موضوعات ورښیي چې څنګه وکولی شو په هغه کورنۍ کې د خپلو کورنۍ غړو سره، ټولنه کې د ټولنې د غړو سره، او په هر ځای کې د خلکو سره د رابطې او اړیکې ټینګولو په خاطر باندې څه وکړو. نو دا داسې یو کتاب نه دی چې یو خاص کړۍ دپاره لیکل شوی وي او یوازې مشخص ډله استفاده ترې وکړي، هر څوک کولی شي دین استفاده وکړي. او مهمې موضوعات ته اشاره شوې ده، مهم موضوعات ته اشاره شوې ده، او په دې کې به هر څوک د اړیکو د ښې ټینګولو او د ټولنیز ژوند د ښه تېرولو یا د ښه ژوند کولو په خاطر باندې ډېر څه پیدا کړي او د ژوند کولو لارې چارې به ترې ترلاسه کړي. درنو اوریدونکو، نعمت الله عزیزي نه یوازې دا چې ژباړه کوي، لیکوالي کوي او ژورنالیست دی، او په شخصي پوهنتونونو کې په تدریس باندې لګیا دی. له ده سره به په دې خبرې هم وکړو چې لیکوالي څنګه پیل کړې ده او له کومو مراحلو را تېر شوی چې دې ځای ته را رسېدلی دی. مننه. لیکوالي لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، په افغانستان کې ستونزې شته دي، او لیکوالي هم په دې برخه کې ستونزې لري او لیکوالان له ډېرو ستونزو سره مخ دي. ما خپله کله چې د مکتب دوران کې وو، نو هغه مقالې به هم لیکلې، او وروسته بیا چې پوهنتون دورې ته راغلو، ژورنالیزم سره د علاقې په اساس باندې راغلو، نو دې ته لا ډېر وهڅول شو چې لیکوالي وکړو. هر څه چې غواړو چې څم په نظر کې وي باید ولیکو. نو لیکوالي په ټوله کې هغه د افکارو راوړل دي د کاغذ په مخ باندې، او هغه څه چې فکر کوي هغه د خبرو د وینا د لارې نشي کولی، د لیکنې په اساس باندې یا د لیکنې په بڼه باندې خلکو ته رسوي. نو لیکوالي په افغانستان کې سړی دي چې ستونزې شته دي، خو ورځ تر بلې پراختیا مومي، او لیکوالان هغه څه چې نشي ویلی، هغه څه چې نورو ته نشي رسولی په قلمي بڼه یا په کتابي بڼه هلته لیکي او خلکو ته یې رسوي، او هلته راتلونکو نسلونو ته یو څه په میراث پرېږدي چې د هغوی افکارو نظرونه دي. بله عزیز صاحب، د لیکوالۍ په اړه مو خبرې وکړې. ډېر اورېدونکي زموږ داسې هم وي چې دوی مینه لري چې ژباړه پیل کړي، خو په دې نه پوهېږي چې څنګه له کومه ځایه پیل کړي یا څنګه وکړی شي چې ستاسو په څیر یا د نورو خلکو په څیر کتابونه وژباړي او هغه چاپ کړي. دوی ته مو هغه خپلې تجربې څه دي، له کومه ځایه پیل کړي او څنګه وکړي؟ د ژباړې په هکله باندې خو مهمه خبره دا ده چې دواړو ژبو باندې کله چې ژباړې ته راځو، دوه ژبو سره زموږ تاسو سره کار کېږي، چې دوه ژبو باندې باید حاکمیت ولرو. که بشپړ حاکمیت ونه لرو هغه ژبې نه چې د هغې نه ژباړه کوو یا سورس لنګویج ده، د هغې سره حداقل تر ډېر آشنایي ولرو او پوه شو. اصلا خو په ژباړه کې دې ته اشاره کېږي چې کاملان یا بشپړ حاکمیت پرې ولرو، خو دا کېدای شي تجربه هم ثابته کړې ده چې که آشنایي هم وي او یو څه په قوي انداز کې آشنایي وي، کېدای شي د هغې څخه ژباړه وشي او بیا وروسته د قوي چا لخوا ډېر شي. نو ژباړې په هکله باندې دواړو ژبو ګرامر باندې پوهېدل مهم دي، دواړو ژبو په هغه قواعدو، ګرامري قواعدو، نورو دستورالعملو،
دا موضوعات باندې پوهېدل دي، او د دواړو ژبو په توپیرونو باندې، دواړو ژبې څه توپیرونه سره لري په دې باندې پوهېدل اړین دي. او کله چې دواړو ژبو باندې یو څه پوه شو او هڅه وکړو، ژباړه که سخت کار هم دی آسان هم دی، خوندور هم دی، او په دې کې خپل ځان هم روزل کی یا ژبې ته هم خدمت کی. کله چې یو ژباړه کوو، موږ په دواړو ژبو په توپیرونو لاکه پوهیږو، ګرامر باندې لاکه پوهیږو، او دواړو ژبو باندې زموږ حاکمیت فیصدی نور هم لوړیږي او ښه پې پوهیږو. نو له یوې خوا خدمت دی ژبې ته، له بلې خوا د ځان روزل دی، او له بلې خوا د دواړو ژبو باندې حاکمیت هم دی. د کتاب د لوست په اړه که راته ووایې څنګه دی دا بهیر، او تاسو به ووینئ په کتاب پلورنځیو کې خلک له کتاب سره په دې وروستیو کې انشاءالله مینه ډیره شوې ده، او مینهوال هم د کتاب ډیر شوي دي. څومره کار ته نور اړتیا ده چې زمونږ په ټولنه کې، په جګړه ځپلې ټولنه کې، د کتاب لوست هم شي او هر سړی له کتاب سره مینه پیدا کړي؟ په خوشینۍ سره په جنګ ځپلو ټولنو کې لوستل یو څه کمرنګ وي، او یو څه هغه خپل رنگ بایللی دی. خو افغانستان کې وروستیو کلونو کې یو دا بهیر بیرته غوړېدلی دی. هر ورځ وینو کتاب پلورنځیو کې، او کتابونه چاپوي هغې ځایونو کې نوي کتابونه چاپیږي، او هغوی خرڅلاو لري. داسې هم نه دي چې هیڅ نه خرڅیږي، او یا خلک یې نه ترلاسه کوي، او هغوی هغه نه لولي. نو وروستیو کې بیرته دا پروسه ښه شوې ده او لا غوړېدلې ده. سره دی چې په یو ویشتمه پیړۍ کې کله چې ټولنیز رسنۍ او په ټوله کې انټرنیټ رامنځته شولو، یو اندېښنه دا وه چې لوستل نور ختم شول، د کتاب او د مطبوعاتو د دې لوستل کمرنګ شول یا حتی د سقوط سره مخ کیږي. خو هر څه په خپل ځای ارزښت لري. کتاب لا هم خپل ځای لري، ورځپاڼې او مطبوعات او هغه څه چې چاپي بڼه دي، هغوی تر اوسه هم خپل ارزښت لري، او هر ورځ دې ارزښت ته هغه خلک متوجه کیږي. او هیڅکله هغه ټولنیز رسنۍ او یا انټرنیټ کې چې کوم موضوعات مطرح کیږي، سره دي چې اسانه وي او هر څه ته لاسرسی پکې شته، خو د کتاب په ارزښت او هغه کوم ځای چې لري په ټولنه کې یا کوم اعتبار چې لري، هغه نشي ترلاسه کولی. او کتابونه لا هم په ټولنه کې خپل ځای لري، خو په افغاني ټولنه کې د کتاب لوستلو دپاره چې خلک تشویق کړي، لا ډېر کار ته اړتیا ده، او په لا ښه ډول کار ته اړتیا ده چې ژباړې وشي، داسې څه ټولنې ته وړاندې شي چې تر اوسه خلک ته ناخبره دي یا نشته. او د ژباړې یو ځانګړنه همدا ده چې د یوې ټولنې افکار او تجارب او د هغې ټولنې هغه فرهنګ سره آشنایي ده د بلې ټولنې لپاره. نو کله چې موږ ژباړې کوو، باید په مختلفو برخو کې، ساینسي برخو کې موږ تاسو ډېر مشکلات لرو، هغې برخه کې کار وشي، او پښتنو ته او په ټوله کې افغانانو ته دې برخه کې باید کار وشي، او ښه کتابونه وژباړل شي. د کتاب د لوستو په حکله باندې هم باید رسنیو کې کار وشي، او هغوی ته تشویقي خپرونې جوړې شي، او سپوږمۍ راډیو او په دې برخه کې ډیر کار کړی دی. د رسنۍ په د یو اورېدونکي په توګه باندې زه ترې مننه کوم، ځکه دغه یو خپرونه چې هم دادی کې خلک دې ته تشویق کوي چې کتاب ولولي، او نوي کتابونه ورته معرفي کوي، او نورې هم خپرونې چې په غږیزه بڼه کتابونه لوستل کیږي، ناولونه لوستل کیږي. دا په ټوله کې اورېدونکي دې ته هڅوي چې خپله هم یو څه ولولي، یو څه ترلاسه کړي، او کتابونه ژباړه کې هم کار وکړي، او په لوستلو کې هم کار وکړي. ډېره مننه عزیز چې له موږ سره په دې خپرونه کې برخه واخیست. ستاسو څخه هم مننه. ژوندي اوسئ. د کتاب خبرې خپرونې مینهوالو، د خپرونه مو هم دومره وتر بلې خپرونې چې بیا لا یوه بل لیکوال یا ژباړن سره ستاسو په چوپړ کې حاضر یم. تاسو په لیو بخون کې خدای سپارم. ښې چارې.